اسلامي امارت وایي چې د بندرونو تړل کېدل د هیڅ هیواد په ګټه نه دی. سلام ستړي مشئ، پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. یوه اونۍ کېږي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د بار وړونکو موټرو د تګ راتګ پر مخ د تورخم لار تړل شوې، خو تر دې دمه یې د پرانیستلو هېڅ څرک نه لګېږي. د هېواد یو شمېر سوداګر وایي د کراچۍ په بندر کې د سوداګرو د سوداګریزو توکو له 500 د زیاتو کنټینرونو درول کېدل او له پاکستان سره د بندرونو تړل کېدو دوی ته ستر مالي زیانونه اړولي دي. دغه سوداګر د دواړو هېوادونو له مسؤلینو غواړي چې ژر تر ژره بندرونه بیرته پرانیزي. د ننګرهار د سوداګریو پنګونې خونې د مدیر اپلاوي غړي زلمي اعظمي رسنیو ته وویل پاکستان د افغانستان پر مخ لارې تړلې دي چې زموږ زرګونه کنټینر هم د غاړې ته او هم ای غاړې ته بند دي چې د ورځې لږ تر لږه 20 میلیونه ډالر تاوان پر موږ راځي. سوداګر محب الله محمدي په دې اړه وویل حکومت باید د سوداګرۍ د پراختیا او اسانتیاو د زیاتولو لپاره پر نورو بندرونو فکر وکړي، لکه چبهار، د منځنۍ اسیا بندرونه او واخان بندر. حکومت باید دا چاره خپل لومړیتوب وګرځوي. د اسلامي امارت مسؤلین د پاکستان لخوا د افغان موټر چلاونکو لپاره د پاسپورت او ویزې د شرطونو ایښودل یوه ستونزمن کارګاڼي او د دې تګلارې جوړېدل د دواړو هېوادونو د سوداګرۍ او ټرانزیټ په زیان بولي. هغه وایي د دواړو هېوادونو ترمنځ د بندرونو تړل کېدل د هیڅ هېواد په ګټه نه دی. د افغانستان اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد وویل پاکستان تل د خلکو غوښتنو پر خلاف یو نوی قانون په زور منل غواړي. د چارې سوداګري اغېزمنه کړې لارې تړل شوي او هغه شرایط چې دوی ایښي دي ډېر ستونزمن دي. نوموړي په وینا پاسپورت او ویزا یې ضروري کړې ده په داسې حال کې چې هره ورځ زرګونه کسان تګ او راتګ کوي. د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي د بندرونو تړل کېدو د دواړو هېوادونو پر اقتصاد او سوداګرۍ او ان د پاکستان او منځنۍ اسیا د هېوادونو ترمنځ پر سوداګرۍ منفي اغېز کړی دی. د پاکستان افغانستان د سوداګرۍ د ګډې خونې رئیس خان جان الاکوزي وویل اقتصاد باید د سیاست او امنیت څخه جلا شي او د نړیوالو اصولو پر بنسټ سوداګري وکړو. داسې هېوادونه هم شته چې ترمنځ سفارتونه نشته خو سوداګري شته ده. د بېلګې په ډول د روسیې او اروپا ترمنځ ګڼې ستونزې دي خو سوداګري په عادي ډول روانه ده. دا په داسې حال کې ده چې تورخم بندر ترڅنګ د سپین بول د غلام خان بندر، خرلاچې، انګوره ډه او چمن بندرونه د هېواد د سوداګرو موټرو پر مخ تړل شوي دي.